دا شی ورکړه جنا لك بزور ويا موريسي قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع القمه بن ابي وقاص الليثيه يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل ما نوى فمن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها ان الحارث وعنهم وسروايه عنها وعنهم ان الحارث بن هشام سال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف ياتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احيانا ياتيني مثل سلسله الجرس وهو اشد علي فيقسم عني وقد وعيت عنه ما قال. واحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فاعي ما يقول. قالت عائشه رضي الله عنها عائشه فاعي ما يقول. قالت عائشه رضي الله عائشه فاعل قالت عائشه رضي الله عنها وعنهم عنها بس يوزل سند کی چراوی راشی عربی عنهم خوا سند راوی ان تراجه کے دلتا کو سند نشتا بس صرف رضی اللہ عنہ ہم عنها ولقد رايته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيقسم عنه وان جبينه ليتقطع ان خا عرقا خا تیم وے ناغه چی وے چته تلې ها اتم وایدا تم وایدا ورکاش او ما یې شي زه هغه ورځ باندې پته ما وخت ما ذکر نامه چې سبا ماته سبا دی بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل انا اوحينا اليك كما اوحينا الى نوح والنبيين من بعده. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع علقمة وقاص الليثي رضي الله عنه وعنهم. لا صبر رضي الله تعالى عنه يقول سمعت عمر بن الخطاب عمر بن يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لامرئ ما نوى. فمن كانت هجرته الى الدنيا يصيبها والى امرأة ينكحها فهجرته ما هاجر اليه. فبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها عن عائشه ام المؤمنين رضي الله عنها وعنهم ان الحارث بن هشام سال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف ياتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احيانا ياتي مثل سلسلة الجرس وهو اشده عليه فيقسم عني وقد وعيت عنه ما قال. واحيانا يتمثل لأن رجل ويكلمني فما يقول. قال عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي فاليوم الشديد البرد فيسمع عني وتجبينه ليتفسد عنه. وبه قال حدثنا نو دواړه خوي ډاډه بشي ان شاء الله. نو څنګه وکړو دا څه به وکړو چې یو به بخاري خو به دوه ځای شروع کړو که نه جلد ثاني به هم شروع کړو جلد اوله نو یو د یو وي بل د بل صحیح ده داسې
یو حصہ دی یو وی جلد اول او جلد ثانی دی بل تاسو غږ نه کنو قانون خدا دې چې شروع کینو د پکې قران دازي کوم نو تاسو چپ پاتې شوي چې څوک ودی دا غمي خنر کټې وروړي ها نورم وای نو تاسو خو چپ پاتې شوي ها حاصل دا دی قانون دا دی چې کار شروع کړي نو ار یو شروع کی نو زه پوه شم چې ډېر وای نو بیا پکې قرآن دازي وکما نو تاسو غږ ونه کړو دغه شروع کو بیا د شروع او ترمذی هغه شروع کو نو بیا ها شنو جامو والا خالی ناشته دا سی بوکو صبر سبب پکې پیسې لو ترمذی کې خصوص منازعه نه کوي ها ترمذی کې خواغه ته پاتې دي کنه هغه کې وسوګ نه غواړي ها تا هم غواړي چیرته دی ها نو سبب داسې وکړو بیا اوس وخت لګ دی مونږ سره دا بخاری به وایو نو سبب د عبارت مطابق بیا فیصله وکړو عبارت زما هغه طالب پکاري په نور مدرسو کې هو تقریبا نمبر په نمبر په وخت ځای کوي زما وخت ځای کول نه خو پایت چې ار یو طالبان دې عبارت وي باید چې څومره طالبان دي په هر یو دې عبارت وي خو ممکن دا چې بعضې به کمزوري ویلي بنشي انسان دی ممکن دا بعضې به شرمېږي ویلې بشي خطا کېږي ما او بعضې به ویلي شي زر زر به وي زما د عبارت د ویلو دپاره یو څو شرطونه دي یو هغه طالب چې صحیح وي دویم هغه طالب چې اوچت اواز لري دریم هغه طالب چې زر زر وایي سو دا زما د ترجیح وجې دي ځکه چې زه زر زر عبادت خوښومه چې زر زر وایي زه اوچت اواز دپاره خو ما سره مکبر الصوت شته خو چې زر زر وایي او تیز وایي تیز او زر زر او بل مې څه وایي صحیح وایي دا دوه شرطونه پرې کېږي نو خیر زه به اصلاح کومه په دې لومبو ورځو کې طالبانو باندې یو پټې غبراهټ راځي یاره راځي نو چې درې څلور حدیث وایي بیا به زه دا بن من به ترې وباسمه بن من زه نه منم بن خو هغې ته وایي چې د سړي دوه ښځې نو دوه ښځې یو د بل بني نه بن من دا پکې نشته یو ځای کې دا بنات المدرسې د بخاري ختم 55 جنکې فارغېدلې ښه څومره او ډېر لوی د هغې مدرسې تشهیر هم دی دې ختم بخاري له بوتل ډېر علما هم ناست نو زما عادت دا چې تپوس کوم عبارت به څوک وایي نو محتمم صاحب وایي زمونږ شیخ صاحب به عبارت وایي چې کوم شیخ الحدیث دی هغه عبارت وایي ما ډېره ښه ده شیخ صاحب نن د لوډسپیکر کېښوده او به قال حدثنا احمد بن اشکابنا قال حدثنا محمد بن فضيلنا عن عمارة ابن قعقاع وای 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 فارم اوچته شو چې ته څنګه شیخ یې شیخ دغه دی چې عبارت ته ټول ګډ وډ وي د غیر منصرف د منصرف فرقونه د ختم کړ ټول د بینونه وي نو چې شیخ داسې نو شیخان به څنګه دا تا دته په کال کې دی غریبانو ته او خول څه خو مې زمانه بس خزي ته ګورو خري ته ګورو په سارا شپې په خبره دا خزو شیخ هم دا غینو چې څنګه خدای واره دې شیخ په کې کې مت تاسو رباب خدای نه کېدل له جوړه په خبره تاسو رباب دا جوړي او چې څنګه خدای شیخ کومه نو ما لري راغو سره نو حاصل د خبره دا چې تاسو عبارت وای نو دا انسان دی لومبیر وس خامخا دا افتنی مې تاسو نه غلطه کی بیا به تاسو دې اصلاح کوم ان شاء الله ټیک بشي نو سبا له بخیر ز فیصله وکړه چې کم کسان ترمذی ویل غواړي او ګوره کتاب نو هغه به ترمذی عبارتونه به وي په چې څوک غواړي په شپږ ما خو دا متعین شو ولکه دا سره کسان پیدا شو منازعین پیدا شو خیر دی نو هغه به وګورو چې کم پکې په معیار پورې که په معیار ډېر پوره کېدل قرآن دازي به بخاری جلد اول له یو قاری پکار دی بخاری جلد ثانی له بل قاری پکار دی او ترمذی جلد ثانی له بل قاری پکار دی سلور کسان مال عبارت والا پکار او که بیا پکې بعد غنو نو بیا به بخاری جلد ثانی د دوه ځای شروع کوم بخاری جلد ثانی زبیا یو میاشتې مپس لوی اختر نه پس دوه ځله شروع کوم نو یو قاری هغې له بیا پکار دی
نو مال 15 قاریان پکار دي سو 15 سبب پکې ان شاء الله فیصله وکړه او چې دې 15 قاریان ولا ممتاز سند دا زما سند چې دا زما قانون دی بلې مدرسې نه دا زما قانون دی هغه سند ممتاز دی داغه حیثیت زیاتی هغه له مونږ انعامونه وغیرہ بیا لږ د نسبت ته ولې ډېر خواري کې کنه مدرسه ولا بیا انعامات ورکي ورپسې شاه بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم نقول مقبوه وبالسند المتصل مني وما غسبوه ملك سنك ویلو الحمد لله خطبه بشي نحمده ونستعين ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وبالسند المتصل مني الى الامام البخاري قال امام بخاری سوئی بسم الله الرحمن الرحیم باب كيف كان بدء الوحي الى رسول الله صلی الله علیه وسلم مختصر غنده بسم الله کی خبر کو پرون خو ما دا خبر وکړه امام بخاری بسم الله راوړو حمد ولی راوړو اخو ما ذکر کړل بسم الله کی مختصر خبر علماء کړي دا ذکر کو حافظ ابن حجر هم کړي دا علامه عینیم کړي دا او نور چې څومره د علماء کرام دي اغي ټول کړي بسم الله کې کلام نو ذکر درته کوم بسم الله کې ګوره دا با جاره دي مشهور خبره ده او اسم مضاف دی او الله مضاف الیه موصوف دی او الرحمن صفت اول دی او الرحیم صفت ثانی لیکن تکبیرات ترکیبات خلق وي او مشهور ترکیب هم دقه دی نو مونږ څنګه وایو مونږ اسم مضاف الله موصوف مضاف الیه او رحمان رحیم صفتین شو نو موصوف سره د خپل دواړو صفتینو نه دا مضاف الیه د اسم شو چې مضاف دی نو اسم مضاف سره د خپل مضاف الیه نه مجرور د جار شو چې بعد نو جار سره د مجرور نه چا سره متعلق دی نو دې کې تاسو ویلي دي په کتابونو کې یو د بصریینو مذهب دی او یو د کوفیینو مذهب دی کوفیین فعل مقدر کوي او بصریون حضرات اسم مقدر کوي ثابتون او کوفیان فعل مقدر کوي اقرأوا ابدأوا اغي وی چې فعل دال په تجدد باندې نو خندا چې مون هر وخت نوې شروع چې څومره مون کو ابدا او اقرا او نو په دې کې د تجدد کوم فعل اي کله زمانہ جو شو زمانہ کې تجدد وي او بصریون حضرات وی چې نه دا جمله اسمیه ده او دوام او استمرار باندې دلالت کوي نو که زما په دې جمله کې تجدد ز ملحوظ نه کما نو بس دا شو لکه چې همیشه ز دا شروع کوم او د الله د نوم نه شروع کوم بس دا صرف هغه تصوري لحاظ دی ها نو اغي سوي ابتدائي ثابت جمله اسمیه ته جوړای بسم الله متعلقی په ثابتون پورې ابتدائي ولا مبتدا مقدر کوي او چې کم کوفیان حضرات دي نو هغه ابدا او اقرا مقدر کوي هغه سره دا متعلق جمله فعلیه بشي هغه نور خبره ما اشاره وکړو نور مې پرې خو دي چې دوام استمرار او تجدد وغیرہ دویمه خبره څه شو دا فعل چې کوم مقدر کیږي نو دا به فعل عام کې فعل خاص وي نو جماهیر علما سیبوی خلیل چې څومره دي فراست اخفش هغه وی چې ابدا مقدر کا فعل عام چې وته وي یو هغه افعال عامه دي چهارست عند څنګه دي افعال عامه چهارست دي اربابي عقول کونست ثبوتست وجودست حصول هغه نه یادوما مراد د دینه داس یو فعل چې ټول سره یو شان مستعمل دي شي لکه ابدا یا اشرعو کو بس کې نو ابدا او اشرعو ویل شي ک تلاوت کې نو ابدا او اشرعو ویل شي ک سفر شروع کې نو ابدا او اشرعو ویل شي او فعل خاص دا چې دا هر عمل سره مغي مناسب فعل لکه قراءت شروع کې نو اقرا وایا کو بس کې نو اشرب بسم الله وایا ک ډوړې خوري نو اكل بسم الله وایا ک چته جامه غوندې وي البس بسم الله ک سفر شروع کې وي اسافر یا اذهب بسم الله نو علامه زمخشری وی بفعل خاص رو باسا دا غره دا علامه زمخشری صاحب د کشاف هغه فعل خاص رو باسا
اشرعو یا نا خطا شما اقرأو دلتا فعل خاص شو او جماهیر کې څومره علما دي هغوی وی نه ابدأو رو باسا هغوی وی ابدأو ذکر رو باسا چې ابدأو د ټولو سره تعمیم دی پکې بس اسانه بچی تاثیر براشي په خلکو باندې بس هر یو کې شروع ده او علامه زمخشري وی کې نه دې کې به توجه راشي چې کم فعل خاصی کنه نو ستا توجه به پیدا وي دا خو لکه قرائت نو اقرأو ویما ورګه دا خو اشربو وبدي نو اشربو به ویما دا فعل ولا روباسم او ورګه خوراک خورم نو اکلو به روباسم نو ار وخت ستا دا بدء د الله د نوم نه بدء په یو خاص عمل ملحوظ شوا فعل خاص کې دا ملحوظیت د خاطر ډیری په نسبت د فعل عام باندې ښا او دویمه دا چې کله ته ابدأو وکنه ابدأو نو صرف د سر سره لګيږي او چې اقرأو دی مقدر کو نو چې کلم ته پمیانس کې شروع کې زمخشري وي نو اقرأو سره مناسب دی او ابدأو خو صرف اول سره لګيږي ځکه د بدء نه مراد حقيقي بدء ده حقيقي بدء خو اولی دویم او دریم خوني علامه زمخشري وي چې ابدأو صرف اول شروع سره لګي او کته سبا شروع کې دی میان نه بل شروع کې هغه سره وي ابدأو نه لګيږي اقرأو سره لګيږي ځکه مراد د ابدأون حقيقي بدء ده او حقيقي بدء په اول کې یو ځل بیا بیانې او جماهیر وی کې نه بدء عام ده که حقيقي وي که اضافي وي نو په اول کې چې به پړومبه ورځ نو ابدأو حقيقي بشي او چې دویم او دریم او څلورم نو په نسبت سره غیر واضح بدء شوا خیر دواړو کې سو ماته د اقرأو لږ زیات مناسب په دې ښکاري چې دې کې لږه توجه زیاته پیدا شي ځکه هر وخت به یو فعل محصول کې چې دا کوم عمل دی دا عمل مناسب فعل به راوباسي دویمه دا چې دا اقرأو دا متعلق چې کوم محذوب ته دا مقدم راوباسي که مؤخر راوباسي د کوم اختلاف دی نو څوک جماهیر خو وایي مخکې مقدم راوباسه وایي ولې دا عامل دی او مرتبه د عامل مقدمه وي او بعضې محققین علما وایي چې نه دا مؤخر کوه ولې مؤخر کوه دوه فایدې دي یو خدا ټیک ده چې مرتبه د عامل مقدمه وي خو دلته وروستو کا یو خدا به حصر او اختصاص پیدا کړي تقدیم د ما حقه التاخير او بالعکس پیدا د حصر او د اختصاص ورکي نورستو کنو حصر اختصاص به پیدا شي نمبر 1 او نمبر 2 ک اقرأو مقدر کا نو چې اوس خودي وخت ټیک د اسم الله نه شروع ده او چې عامل د مقدر کا چانه شروع شوا د الله د نوم نه شروع نشوا د اقرأو نه شروع شوا او کنا عامل د مؤخر کا نو بیا شروع حقیقتا د اسم الله نه وشوا خو یې په خبره نو بهتر دا رستو کا ٹھیک تا مرتبہ دا عامل مقدمی خلق کل رستو کئی ایاکا نعبد و ایاکا نستعین دلتا کی عامل رستو نشو دا ایاکا دا افادی دا حصر او دا اختصاص تا پارا نو رستو کا نو یو خوچ تقدیر رو باسے نو شروع با حقیقتا پہ اسم اللہ راشی او که مخ کې د رو بستو نو چې مقدر رو باسي نو حقیقت شروع په اسم الله باندې نکی نو یو به فعل مقدر کو فعل خاص په مقدر کو تجدد خدي په نسبت د استمرار کنه استمرار کې یو وخت کې ملحوظیت وي او په تجدد کې چې کلم ته شروع کې نو ملحوظیت پر راځي بار بار کل جدید لذیذ بار بار بستا نوې توجه به پیدا کیږي دا پکې فایده شو او دویم دا چې فعل خاص شو استا توجه برابرۍ او مؤخره کا ابتداء حقیقتا بشروع کا عامل مقدر او باسه نو په اسم الله باندې راشي دا خو یو خبره شو دویمه خبره لبرا شمه دا بسم الله چې دی دا به یا د مصاحبت لپاره ده یا د الصاق لپاره یو مطلب چې به د الصاق لپاره دا مصاحبت سوق ځان نه معنا ګرځي او سوق د الصاق معنی ګرځي بیا به د الصاق د پاره کا یا به د مصاحبت د پاره کا یا به د استعانت د پاره کا به د استعانت تب مصاحبت او استعانت سوق بالکل قسم د الصاق ګرځي او سوق جدا نه ګرځي بهر کې به د الصاق شو مصاحبت په معنا به د الصاق شو استعانت په معنا نو زمونږ نه دلته یو غلطي کی غلطی دا چې بیا خلک معنا کوي نو چې مصاحبت معنا کوي نو مصاحبا لفظ رو بس او چې د استعانت معنا کوي نو مستعینا رو بس او په بعد شروع کې دا تقدیر لیکل دي دا غلط دی بالکل غلط دی ځکه چې تقدیر خو مونږ یو ځل راوویسته د اقرأ او د بسم الله ابتدئ کائنا بسم الله اخو ته ما راوویسته نو بل رو باسه مستعینا یا مصاحبا دیم طریقه کې څه ضرورت دی معنا د مصاحبت به حکم یا معنا د استعانت به حکم نو که د مصاحبت معنا کوم نو پښتو کې په لفظ به استعمال کوم څه لفظ پا او که د استعانت معنا کوم نو پښتو کې سره لفظ به استعمال کوم
شروع پنامه د الله، شروع بنام خدا. ورا بلفظ په پښتو کې او با بلفظ په فارسی کې او بلفظ په پښتو کې شروع بنام خدا، شروع په نامه د خدای. دا په د مصاحبت معنا شو او سره د استعانت معنا شو. شروع سره د نامه د باری تعالی او شروع همراه، شروع همراه اسم باری تعالی، شروع همراه نام باری تعالی. نو فارسی کې د استعانت معنا په همراه کوا او په پښتو کې د استعانت معنا په سره سره کوا. مصاحبا و مستعیلا مرا و باسا. دا دوه خبرې شوې. درې مې خبرې لراشه لفظ اسم کې دی هغه خوب نو کومه چې دا وسم نه ماخوذ دی او کدا سم نه ماخوذ دی. ضرورت نشته د فنون په کتابونو کې تاسو ویلي هیڅ ضرورت نشته. لفظ د الله بسم الله، اللفظ د الله دا اسم ذات تباری تعالی دی، اسم ذات تباری تعالی. او دې کې لوی د علما دلته د فنون عالمان ذکر کوي چې الله جامد دی که مشتق دی. او بیا چې مشتق دی نو د الله یألهونه دی او کدا وله یولهونه دی او کدا الله یلوهونه دی. ضرورت نه لرم ځکه دا د فنون خبرې دي، دلته ضرورت نشته. بس صرف دومره به ووایم چې لفظ د الله راجح دا چې جامد دی بس. او لفظ د الله اسم ذات د باری تعالی دی. او لفظ د الله علماء کرام بعض اسم اعظم هم ګرځوي، ودا اسم اعظم هم دی لفظ د الله. او مخکې د الرحمن صفت اولاد او الرحیم صفت ثانی دی. او دا دواړه د مبالغه الفاظ دي. هر اکثر د دواړو په منځ کې الرحمن دا مبالغه ده د رحمت تباری تعالی په دنیا کې. دی وجنا علماء لیکي یا رحمان الدنیا، یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخرہ. نو رحمان کې تعمیم ته اشارت ده ځکه دنیا کې الله په مسلمان او کافر په دواړو رحم کوي. مسلمان له ډوډۍ ورکوي، ایمان یې ورکړی دی، جون ورکوي. او کافر لم الله په دنیا کې ډوډۍ ورکوي، رنګ یې ورکړی دی او د دنیا نعمتونه ورکوي. حدیث کوم دقه شي دی ښا یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخرہ. ٹھیک ده رحیم اطلاق دنیا کې هم لګیږي منه نه دی خو ویل شي. نو رحمان معنا مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه چې کوم کړی دا هغه کړی دا د عام الرحمت سره. څه معنی کړی دا؟ عام الرحمت سره. ولې ځکه دنیا کې د الله رحم عام د مؤمن کافر دواړو دی. او د رحیم تعلق چونکې آخرت سره دی او آخرت کې د الله رحم صرف په مؤمن دی په کافر نشته. او په مؤمن چې کوم رحم دی هغه ډېر لوی نعمت دی، جنت والا دی. هغه نه غټ نعمت بل نشته. نو هغه معنا کی په تام الرحمت سره. رحیم الاخره صرف په مسلمان کې په کافر نه کوي. نو معنی څه شو؟ تام الرحمت، یعنی تمره رحمت چې بس هغه انتهایی رحمت والا دی. نو سبا کما الرحمن کې مسلمان او کافر دواړو باندې رحم. الرحیم صرف په مؤمن په آخرت کې رحم. رحمان عام الرحمت، رحیم تام الرحمت. رحمان نهایت مهربان. سبانا شو سو نهایت مهربان په دنیا کې مؤمن او کافر دواړو باندې. الرحیم بے حد رحم کون کې، هغه بے حد رحم کون کې په آخرت کې صرف په مؤمن دی. دا دوه خبرې شي. اوس حضرت یو خبره یو اشکال کوم خارجي غوندي ادا چې الرحمن او الرحیم صيغه د مبالغه دي. الکه مبالغه څه ته وایي؟ دلته نه جوړي. مبالغه معنا د توکما یو شی په داسې طریقه ذکر کول چې نفس الامر کې داغه کم مرتبه داغه نه زیات ذکر. لکه زه مثال در کوم چې تور باندې پوه شي. نفس الامر کې وبراغلی او بس ډېر زیات راځي دا کورونو تم نه وته. خلک وي یار دومره وبراله چلو کړی کړی ونیو کړی ونیو او مبالغه شو. یا مثلا الکا دا فلان کې د عیال عالم دی مړه سم بحر دی، بحر دا مبالغه شو. بحر خو نه دی، بحر دریاب غوندې کم ځای کې کېدی شي. دا څه مبالغه شو. یا کوچوان چې د خپل اس په صفت کوي کنه، دا کوچوان مړه وي زما داسې اس په داسې منډه وي لکه د ګولې په شان غلي. نو دا لس ټټکې اس په یو ځای کې نوم ګولې ته نشي رسېدی. داسې ده که نه؟ دا مبالغه ده. یعنی نفس الامر کې چې شی څومره دی ته د هغې نه زیات ثابت دی. خلاصه څه جوه نفس الامر کې کم یو ته زیات ثابت دی. ذکر دی یو شي اکثر د نفس الامر نه
دا مبالغه شو. نو دلته سوال کوا الرحمن الرحیم څه معنا ده چې په نفس الامر کې الله څومره مهربان دی نو زید هغې نه زیات ثابتو. نفس الامر کې چې الله څونه مهرباني د مبالغه خدا معنا د هغې نه څه ثابتو ما زیات ثابتو. نو دا تر الله تنقیص وکړه که د الله صفت دی وکړه. نفس الامر کې خو رحمت کم کړ مبالغه خدا معنا ده چې د نفس الامر نه زه الله له زیات رحمانیت او رحیمیت ثابتوم. نو معلومیږي دا چې نفس الامر واقع کې د الله رحمانیت او رحیمیت کم دی. نو بعض حضرات وایي چې دلته مبالغه غ خپله مصطلح معنا نه مراده زیاتوالی مطلق زیادت مراد ډېر زیات رحمان او رحیم. یعنې د مبالغې غ خپله مصطلح معنا نه ده مراده. د مبالغې نه مراد څه چې دی تکثیر بس ډېره شوه. خو راجحه معنا درته وکړمه دلته مبالغه یاد وساته یو مبدا به د باری تعالی ده یو منتها د رحمان او د رحیمیت مبدا ذات الهی دی او د رحمان او د رحیمیت منتها مخلوق دی. رحم کون کې الله دی رحم او پچا رحم کوي مرحومین مونږی عباد دی اشجار دی بلاد دی. نو دا مبالغه زه په جانب د مبدا کې نه اخلم دا په جانب د چا کې اخلم د منتها کې اخلم. الله اکبر پوهیږئ دا مبالغه په جانب د مبدع او د ذات الهی کې نه اخلم په جانب د چا کې اخلم د منتها کې اخلم. ذات الهی کې نه منتها څه مطلب په نفس الامر کې چې څومره مرحومین دي په نفس الامر کې چې د الله څومره مخلوق ته په رحم کوي د دینه که زیاتی بیا په الله رحم کولی شي. نفس الامر کې کم دي د الله چې دا څومره دي که نه دا دینه زیات ثابتوما. نو دا مبالغه په جانب سره مبدع ته نشه په جانب سره چاته شو وایا منتها یعنی کثرت د مرحومینو او کثرت د مغفورینو ته شو عبادو ته. نفس الامر کې بیا هم ډېر هم دي متراهي دي غیر متناهي خو نه دي مخلوق د باری تعالی دا خو متناهي دي یو حد لري غیر متناهي خو نه دي نو متناهي دي. نو که دا متناهي عباد د دې سل چند او زر چند او لک چند زیات شي نو بیا به په الله رحم وکړي. نو دا مبالغه دا سوال الا واردېږي نقصان چې دا مبالغه په نسبت سره مبدع او ذات ته باری تعالی تعالی ما مبالغه په نسبت سره کثرت د مرحومینو ته واغشته پوهېږې. او یادا چې مبالغې د هغه مصطلح معنا نه ده مراد ته نه مطلق تکثیر مراد شو. خیر کړه. یو بل سوال واردېږي ادا چې رحمان او رحیم ماده رحمت دی او رحمت خو رقت القلب ته ویل کېږي. الله له قلب نشته رقت د کم نه نه راغی. هلته هم دا جواب کومه چې دلته معنا لازمي اخلم. رقت القلب سره احسان لازم دی. رقت القلب سره څه لازم دی؟ احسان. نو مراد ته نه معنا لازمي اخلم. لکه حیا نسبت الله ته کېږي ان الله حی. نو حیا څه ته ویل کېږي؟ لکه انقباض النفس ته د ارتکاب د قبیح نه. نو الله له نفس کم دی انقباض النفس چې انقباض براشي نو هلته په اعتبار د معنا لازم سره اخلم چې ترک دی. نو دلته دا رحمت رقت القلب ته وایي نو الله ته نسبت کېږي په اعتبار دا لازم سره چې انعام احسان کوونکی دی. پوه شوې په خبره؟ ها رحمان ولې مقدم که په رحیم باندې؟ دا مختص د الله د ذات سره بل چا باندې اطلاق نه کېږي. رحمان د صفاتو مختصونه دي او رحیم د صفات مختصونه نه دي. قرآن حکیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نسبت شوی دی بالمؤمنین رؤوف رحیم. د دنیا په باب کې تام رحمت پیغمبر سره دی. ولې وحی ده وحی تعالی درکوي د وحی نه بل سړی به ډوډۍ درکوي او دې ته ډوډۍ هم درکوي او د غم درکوي وحی هم درکوي علم درکوي الله درته نښوي. نو دنیا په باب کې لوی تام الرحمت څوک شو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم. بالاختصار مې دا خبره وکړه طوالت مې راته ونه کړه نورې خبرې پکې ډېرې دي خو بس دقه شارحینو ذکر کړي دي او بعضې شارحینو دې د فنونو خبرې نقل کړي دي هغې ته ضرورت نشته موږ استادان نه وایي بس دقه کافي دی. نو شروع په نامه ده اوس راشه معنا وکړه. نو زموږ معنا کتابونو ټولو غلطي کړي دي. ګوره دا یوه جمله ده که دوه جملې دي یوه ده. ګوره باجار اسم مضاف الله موصوف مضاف الیه رحمان صفت اول رحیم صفت ثانی. نو الله سره د دواړو صفتین مضاف الیه د اسم شو چې مضاف دی مضاف سره مضاف الیه مجرور جار چې بعد جا سره مجرور متعلق جا پورې فاقرأوا او اقرأوا مجموعات سره فعل سره د فاعل او د متعلق جمله فعلیه شو لا محل لها من الاعراب. یو جمله شو بالکل یو جمله. نو یو جمله کې یو حکم یې کې دوی درې ولې کې درې ولې کې دلته کې موږ درې حکمونه کوو. شروع کوم په نامه د الله کوم سره یو حکم شو نهایت مهربانه دی بل حکم مې وکړه دی خو حکم دی او ډېر زیات رحم کوونکی دی درېم حکم مې وکړه. جمله یوه د حکمونه درې کې او په صفت کوم نه حکم راغلی دی. الرحمن باندې ولې حکم کې صفت دی؟ صفت خو جمله ناقصه
جمله کامله خو نه حکم خو په کامله جمله کېږي په ناقصه خو نه کېږي موصوف صفت خو جز د جملې دی جمله خو نه ده او بسم الله چې ټول یو ځای کې جز دی د جملې او جز ناقص دی فضله جز چې وته وایي هغه کامل جز مسند مسئله محذوف دی اقرأ فعل فاعل دا کوم یو جز دی وایا دا جز عمده نه ده جز فضله دی اقرأ چې د مقدر کو نو فعل فاعل غدي مسند مسئله غدي خو جاری مجرور دی نو ته حکم به دې څنګه کې شروع کوم په نام د الله کوم سره دی حکم وکړه نهایت مهربان دی بل دی وکړه ډېر رحم کوونکی دی بل دی وکړه دا خبر دی چې ته حکم کیسه دا خبر نه دا موصوف صفت دی نو یو حکم وکړه دا چې څومره اردو خوانان کوي او یا نور کوي خطا کوي او التوی حصر مراد دی حصر دی پکې رانه وسته نو زه خپل معنا کوم دا وور دا خپل معنا ده خاص په نام د الله خاص پنامه د الله نهایت مهربانا ډېر رحم کوون کی شروع کوما ګوره هغه اختصاص هم پکې راغی هغه عامل مؤخر شو امر راغی او حکم هم یو ځل راغی خاص بنام خدا پرسه والا تکوما خاص بنام خدا نهایت مهربان بسیار رحم کننده شروع میکنیما یو دل حکم شو خاص بنام خدا نهایت مهربان صفت شو بسیار رحم کننده بل صفت شو شروع می کنیم حکم شو شروع می رست کړه خاتم مخکې کا خاص بنام د الله معنا د بسم الله صحیح کې غوري خاص بنام د الله نهایت مهربانا نهایت مهربانا صفت شو ډیر رحم کوون کی بل صفت شو شروع کوما ٹھیک شو خبره اوس یو سوال وکړه بس خارجي او سوال وکړه خبره اسانه شي چې د خدای الله په نوم شروع نکړه په اسم یې وکړه اسم الله بالله به وي بالله به وي الله کدل تک یو بل مبحث علماء چلل دي چې سمعين مسمى دي او غیر د مسمى نه دي او هو غم دي هغه نه کو ویل دي په فنونو کې کدی نه دي ویل نو ما وای دوره بای پاس مرا دا غوای په خبر باروبار کدی دا مبحث نی ویلی فنونو کې دوباره فنونو آیا دوری لبای پاس مرا ولا او کدی ویلی نو دان نستړې کو اسم عین مسمى او غیر د مسمى پرې دا واغه خبره بس دا به ویما چې شروع په اسم الله ولی شو اسم الله نه شروع نشوا اسم نه شروع شوا بالله به ویل بسم الله باسم الله ولی وی ها ګور زره تخکل جواب کوم نور ته سي پرې دا لفظ د بالله ویلې وی نو واهم به هم کو چې قسم یې جوړ د وخت نه شروع کو متبادل چې به داخل شي په الله به کما یوي په الله داخل شي نو به قسم یې نو واهم به هم کو چې سکے اول نه په قسمونو شروع کړه للفرق بين اليمن واليمين للفرق بين اليمن برکت حاصله او د یمین څنګه به دا معنا بس اسم دې د پاره لفظ د اسم راوړو چې د یمن د برکت دلته حاصلوم او د یمین من کې فرق راشي ٹھیک شو خبره او یاد چې اسم عین مسمى دی اسم څه دی عین مسمى الله نه مراد غزات مراد دي څوک مراد دي اسم عین هغه هو اسم انا څه شي شو لکه عین مسمى الله نه مراد الف لام ها اسم نه مراد دال نه مراد څوک دی مراد دي مدلول ذات نو ذات نه شروع نشي کولی نو اسم میرا وړو چې اشاره دیته شي چې دا الله په هغه نوم چې ځان د پاره مختص کړی دی هغه نه شروع کوم بس دا دوه خبرې شوې بس بکوخه وخت ختم شو کنه وې وخت ختم شو صلی الله ضرور هرورو گاڑی پټ لیتا وخته صلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و آله و صحبه اجمعین سوئی د پښتو مشهور شاعر په دیوان کې ډېر ځایونه کې رحمان وی ځان ته حضرت دا څنګه دی نو علما خو یې موای ځکه رحمان د صفت خاصه د باری تعالی نه دی نو بل چاته موای خو زما یو سوچ ته دویم دا یواد رحمان د مبالغه لفظ نه چې الف لام یو ځای کې بیا دی سو یو ځای کې الف لام نو الرحمن موای او رحمان خیر عبارت ویلو کې خوشوازی هم لحاظ ساته نو صبر راکې اسه خیراتی را باندې خوشوازی کې ګوره ورپسې شه حافظه مې ډېره کمزورې ده کله کله مې زړه کې راشي د فراغت نه مخکې سبق پرېږدم نه پوهېږم نو ما ته حافظې دپاره اسانه وظیفه راکړه بادام
چارمغز، غوزان، بادام، چارمغز، اسکې، ممیز، بل څه چې دی لکه زبر په دې درې د اکتفا وکړي دا خورا نو سبق مه پرېږده حافظه به دې مضبوطه شي انشاءالله. لفظ دا یا قویو زمونږ مشرانو بزرګانو دا ښوولی دی. مولانا عبدالحق صاحب مولانا حسین احمد مدني صاحب نه نقل کوي، مولانا اشرف علي صاحب دا چې تاسو دا فرض مانځنه پس دا ښی لاس په سر ږدئ، دا ښی لاس دلته په سر او 11 کرته یا قویو وایې، یا قویو، نو حافظه به الله مضبوطه کړي. بچی نشته الله دې له بچي درکړي، والده دې الله جوړه کا، د قرض ډېره زیاته ده الله دې قرض خلاصه که په خیر باندې، سم زیات شوي الله تعالی ټول مسلمانانو په منځ کې اختلافات ختم کړي، الله دې اتفاق راولي. لفظ د الله ویل ټیک نه ځکه چې لفظ معنا د ویشتل، ځکه چې لفظ معنا د ویشتل بلکې کلمه د جلال ویل پکار دي. لفظ خو موږ نه وایو، موږ خو الله وایو، لفظ خو نه وایو، الله وایو. مسلمان کې جوټه کې شفا نشته. ډېر علماء چې دا حدیث دی، دا حدیث نه دی. زمونږ کور کې چې څوک وایي حدیث یې مخرج وښایه، زمونږ کور کې چې څوک دعوه وکړي دلیل به هغه نه غواړي. که څوک وایي دا حدیث دی ته چل کوه بیا ما ته دلیل وښایه، کم دی سند وښایه او دلیل. دا تا ته ما چې دا قصې وکړو دې دپاره وایي، دا سند دا قصې خو دې دپاره وي. والدین بیماران دی الله دې ولې شفا، کور کې مشکلات الله دې په خیر بدل کړي. دا ټول دعاګانې دي جی، دعاګانې دي. دعا وکړئ د چټونو کې چې څومره دعاګانې دي الله ته معلوم دي، وختون کې ما الله ته معلوم دعاګانې الله ټول دعاګانې قبول کړي. الله ټول عالمان کې فاضلان مدرسین مفسرین محدثین دي، الله حفاظت وکړي. الله د ټول مسلمانانو اتفاق راوړي، اختلافات له وساتي. الله د دوی حفاظت وکړي، بچو د اهل عیال حفاظت وکړي، او کور کې کوم بیماران دي زموږ کور کې څه بیماران دي تاسو به الله ټول له شفا ورکړي. الله دا دوره په موږ په خیر او عافیت اختتام ته ورسوي، او الله زموږ ته خپل رضا نصیب کړي برحمتک یا ارحم. جان مڑ جائے بس پتا نا